امیرے سرگٹ نسوار دی شروع کری دی کسے نا سرگٹ نسوار خونے نا دی شروع کری والے دور تک زر خونہ خوشے دور اس خواب بوئی کئی لگیا چاہتا سا صحیح خو ستا کنا مرا زو بیریا آرا او رز اور تک تو پیس راخلو درو رزو کی ختمی کی خونہ نسبا کی نا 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 صفحی ستا دا در بدا خبر را خازا صحیح شو یار بزا اللہ خیر ہوگا الگ ادا امیر نا دے میرا امیر ہے شوکرا سر ملا خون جڑ شوی دی یارا دیدی خود آسان حل دے زمون ملگرے بیگال موجود دے ڈینٹل ایکسپرٹ تھا اوی کی غوخو سبا کڑی اوس پلار باندې هسی هسی پانگی دا سه وسنا ما ڈی ڈینٹل ایکسپرٹ نا کنا ڈی ڈینٹل ایکسپرٹ ڈی ڈینٹل ایکسپرٹ یہ ردی سر ڈی ڈینٹل ایکسپرٹ بس ورتا می بوزا کنا مون کو پس پارم پی وانی جما خبر و اوری ہاں ال تستنی ہونو وکی کنا زمرا سم نشتا دی یار او کنا گوری مون کلی کی کم دی پلنگرے کی سکارو مال گوتا کو کنا او په غخونو وخو زکه دا حال نه تنگ یمنا سم نشتری سڑی آئی او یو قسم کریم دیده گمو لگئی وخون بده سنکی گا نا لگا سفلا سمش پیس پگمه دا سوه بیا خوبا دو بیجلی ضرورت تم نیاسی ملوٹ سی تنگ نیاسی بخان دو پل دا سی بخان حالا که سلیمانا دستن و وخی خو گوریزو زما دستن و گوریزو نیه ما مانا سم نشتری یار لا خوشکنه که کسر خو میلا خوشکنه یار صفا خوبا چی کنه داسی ها داسی بخل گوتا خانه دستشان دفان خوش رازا اوس خو به بوی ندر دی زمان دا غفونو نا ظالمانو پا شرمونو مو شرمونو دا 28 سال خیره پا 15 میتو که شیشه دا شیشه حالا که خفل شکل در دا با گیخ کاری با دی که تو دا غشان کلینک ترازی کلینک که گوره ایچه دا کار خلق با کشتا کنانو دا سی کلینک ترازی مونگ رالو الحمدلله بسم الله الرحمن الرحیم زه محمد سلیمان پارتوائیز مدار خبر اکوما گوزشتا ریزو نبو مزمان ملگری امیر تاسو با اسکرین منی گوری مو د ډیر غټه مسله وه د غوښونو نو د مونه مشوره کوله چې چېرته لاړ شو چېرته لاړ نه شو په دې کې یو ملګري مونږ ته سجیشن راکړو چې یاره تاسو لاړ شئ کې ډیر ایک نمبر ګیټ تا پېښور ایس کریم بیسمنٹ کې ډینټل دی ډینټل ایکسپرټ کولاو شوی دی هغه باندې د غوښونو صفایي او خپل غوښونو تو خو دی چې یاره دا داسې مسله ده نو مورالو ماشاء الله ډیر زبردست او ډیر ښه رېزلټ وو دا په ویډیو تاسو ته کتئ شي چې دا پیل څنګه غوښونو دا اوس څنګه دي نو دا دی ډینټل ایکسپرټ تر نامو چې هغه خپل جی څومره هم ټیلنټ او پدې استعمال کو او زه دا تاسو کوړ خلکو ته دا پیغام ورکوم میل فیمیل سہولت موجود ده تاسو څه هم رد شي دلته کې دی ډینټل ایکسپرټ باندې خپل کار کولای شي نو ان شاء الله تاسو ډیره فائدہ راځي دا مې ته وسوې بس دا دایم چې سلو دا 28 سال کې هو غوښنه نه وته او چې کم دی کنه بیا که خیر دا سه کمنټس مګه وي تا اوس مونږ سره زیستا د غفونو صفای ډیر وګرځیدل مې سلیمان بای خدل د جګم کار شولو حقیقت سره ډیر بهترین کار شو نو ریزلت تاسو مخ کې دی او په سکرین جګم نمبر ښکاري تاسو د سره سټ نمبر به تک وای شي میل فیمیل سہولت موجود دی نو تاسو ارټم دل د خپل تشریف راوړی شي ډیر مننه واسلام